Herkes takbir! Allah! الحمد لله الحمد لله العزيز الحميد الودود والصلاة والسلام على صاحب اللواء والشفاعة والمقام المحمود بكينا وعلى آله وأصحابه أجمعين ما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين رواه البخاري وأيضا نقل عن بعض من الصحابة فداك أبي وأمي أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دټول علماء خصوصا د وارث سي په اجازه باندې ماته یو مول سي باندې مانا راغلي او زمون حق دی احادیث محدثین علماء کتابونو کې باب دي چون کې رامن کې قدم د تقریمی په جای باندې را علماء میلمنو ته احترام لرو او ما حق د تقریر د نور میلمنو د من حق دی د وارث سي کم ناس نور علماء ځکه مونږ درس قضا کړی شپېتاویا طالبان مونږ ته درس سره روان یو هغې مونږ درس پرې کوي د رسول علیه السلام زمینې په خاطر هره ورځ موجودونې هره منطقې خلک د مونږ مخلصین دی دې په خاطر مونږ د حق د وخت راکول د حق دا د مونږ یو خپل استحقاق بلو چا ته سوال زاری نه کوو حق مو له د حق په خاطر خو خیر وخت ناوخته د مسلمانانو تر ټولو نه مخکې د هغه مجاهدینو دوه تنکی ورونو زلمیانو چې په فرانسه کې د شارلی ارنو د هغه مردارولو او د هغې د ملګرو چا سې مردار کړل د هغې شهیدانو درته مبارکي وایم الله دې ټول د هغې د شهیدانو د وینو په برکت یې الله د مونږ افغانستان نه فرانسه نه وایي خو غیرت به ځان نه جوړوي امریکایانو څومره ناټوسې د مونږ وطن ته راغلي الله دې دا ټول د دې وطن د ټول اسلامي دنیا مسلمانانو د ازادۍ سبب وګرځي خدای دې د ټولې دنیا مسلمانان چې اوس مظلومان ګرځېدلي د مونږ بې غیرته مسلمانان هغه مجاهدین چې په دنیا کې نن د کفر په مقابل کې جهاد کوي هغې ته ترورستان وایي څوک چې د ازادۍ په خاطر جهاد مبارزه کوي اگئی تا چوک تروریست و چوک باطل سرائی وائی مرگ دی پدشی علماوی مرگ دی پدشی جهادی قماندانانوی مرگ دی پدشی مسلمانان و امیرانوی سی اسلامی دنیا من کافرانو و اشغال کری او بیا مسلمانان وی ویدا تروریستان دی دا سخت دریز اسلام دا اسلام کی اللہ من تیو خبر کری اشداء و علی الکفار رحمہ بینهم منتع اللہ عمر کری څومره دې چې تشدد د کافر په مقابل کې تر وسه رسېږي دا جایز ده هر هغه بېغیرت عالم چې هغه مجاهد ده چې د امریکایي او د فرانسوي او د جاپاني سر پې شکوي څوک چې ورته هغه مجاهد ته ناروا وایي څوک چې هغه ته سخت دریځی وایي د قرآن په دغه آیات باندې کافر ده ځکه د کافر په مقابل کې الله وعده کړی اشداء علی الکفار رحمة بينهم على صحابة وصفتنا رسول الله صحابة فلسطين كم بغيرة مسلمان سيد صحابيته يا ذا صحابي وارسته ظالم وي القرآن حكم الظلم من البي كافر بيت بك شاك نفسنا لو الله لي بيدي شهيدان وويني من طولة مبارك يا الله مرك تبايدا كريو الله مرك ترى وستنيو خو أرچا تري الله درسي غیرت النصیب کی سے جانان کمینه کی بینی توی سی مبارک موشا خبیان نفی کرو زکر دا اللہ پا خاطر ورگر یہ چھپا نہیں ہوتے اصلا کو خدای کبھی کی پی خطای دا اللہ دی پارے کری دا اللہ دی نبی دی پارا خوزوانان و اللہ مونگا امتحانی سی ممکن غیرت سکنا دا دیو بل مسلمانانو ما مجلس دا بل چرا اوڑیو سی بل چوایو
خوچون کی ماته او چاوی لوی مخکې یو چیرته کم بیان کړی و هم دلته وکړی وخت مم نیسم والد صاحبم ناست دا هم بیا دبی د ما استاد ټول علما د استادانو مرتبه کې مسلمانانو پرون مازدیګروم یو اجي شیر راغلی و مونږ د مدرسې طالبان هم شته د مکې مکرمې نه راغلی و پرون مازدیګرم راغلی و خو دا خبرې راته دوه جمې مخکې کړې نوم یې م درته وایم اجي صاحب مؤمن مکی مکرمی کی ازول فقار حجی صاحب نا بلی دلیوی حجی صاحب عبدالستار رئی بخش پا نامی اوچائی دا آل کا پاس مکی مکرمی کی کوٹا لری تقریبا پا سلگونو باندے افغانان سے آل تا حج تغار سے و پاکستانی و افغانی اگئی میمن خانے کے بے وقت دیر کری ما تیویلی و یورز زد مسئلی طرف تر روانو مسئلہ جی صاحبانو تا معلوم دا مسئلی طرف تر روانو دلته و کوچو د میوی کوچو مخپل لیدلی ماته سی ادرس ویلی وای دی کوچی طرف روان یو ځوان الی کو تورې ګیره و دکانې کو وای ماته ویلی عدالت راسا ما ورته ویلی خیرت و افغانې ایمان وو وای په زړه باندې سی وای ماته ویلی نورې دی غاری دا باندې یو غلی او مخلص مسلمان سره وای ما ته ویلی چې افغانستان کې هغه مجاهدینو طالبانو ته ووایا چې مونږ د برما مظلوم ولس چې هغه کافران مو په برما کې سوځوي داسې به لیدلي فلمونو کې موبایلو کې ډېرو خلکو سره شته په برما کې یو څه مسلمانانو ته اور اچولی چیغې وهي وای ورته ووایه په سرا باندې سو په مکې مکرمې کې غټه ګیره او دکاندارو د سترګو نه یې اوښکې تلې سدا د مون غم به څه وخت لري مون خو د تاسې په تمه باندې ناست یو د مون د ازادۍ په خاطر به څه وخت راځئ مون به څه وخت ازاده وای مسلمانانو د مون د افغانانو هغه قهرمانی چې الله نصیب کړې نن یې مونږ یې په کونیتوب باندې وړي خو قسم ده که دا ځلي بندیان وای نه به اوباما ته کامیاب شې او نه سرکوز یا ته ونه کړې بلیره نه پوتینو د ټولې دنیا کافرانو ته چیلنج ده مونږ الله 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 مونږ د مرګ زمن نه یو مونږ قسم په خدای باندې سید لا اله الا الله محمد رسول الله دا الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اعلان سید مونږ په وخت سوي دا د اغو احنا ممکن مینه را تتول سری من دا مرگ نداری دی که دا مرگ نداری دی که تعدیری تو گوری تو لشهیدان و بیرهونه که من دا مرگ نداری دی من با پزامونو بانده وسکتونه نتره که من دا مرگ نداری دی با پرانسک بطلق برگورونو در رسول الله دا مینه پا خاطر زمین نقربانه ول ار وقتی سه جابر دا من پا دین بانه تعرض کری مونه ظلمی و دلقی اعلان کری خو اغ مسلمانانو تا یو خبر کو چې کم ظلمی ځوانان کم قهرمانان چې په مینه کې غرق وي او دوی ورته بیا لیونی وای مسلمانانو دلائل النبوت کې امام بیهقی رحمه الله لیکلي دي د احد جهاد ته د احد جهاد کې یو دم په مدینه منوره کې اوازه کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید شو کله صحابه او ته خپل مرکو چې رسول الله دې د احد په میدان کې شهید وي رسول الله صلی الله علیه وسلم د احد په میدان کې وي هغه کزه نوات الخدود هغه کزه چې د هغه سرونه او د هغه مخونه وه په ټکرې کې پټ وي هغه په مکې مکرمې کې نور د دیوالونو شاته د دې وس نه درلود چې هلته دې کینی منډه یې راواخیستله په دې کې یوه ښځه وه احد ته راروانه شوه حجي صاحبانو ته معلوم ده دا مکه مکرمه او احد څه فرق لري احد داسې جیک طرف کې واقع وه چې کله راغی نبي صاحب هم دغلته کینه خیر د حضور مخ راغلو بیا پس ته راشه مسلمانانو کله چې رسول علیه السلام د مرګ اوازه یې واورېده کله چې د رسول علیه السلام د مرګ خبر واورېد کزه میدان ته ور روان دی یو جنازه ورته راغله وای څوک ده وای پلار دی واک نه کوي بل جنازه ورته مخته راغله وای څوک ده
وای میره دیگه پاک نکای بل جنازه ورته مخترغ نه وای څوک لا وای ورور دی وای پاک نکای بل جنازه ورته مخترغ وای څوک لا وای زوی دی اچ پروا نه کای اینا محمد رسول الله سلام چرته لا وای لک مخترغ صح کله سر رسول الله ویند دی ته قهرمانی وای فدا ک ابی و امی مور بدم در نجار سی او پلارم موتا خو قسم په خدای کې غم کړی کله چې رسول الله سلام په ضد باندې کارتونونه خپرېږي دغه د کفر میډیا قصدن د مسلمانانو په زخمونو باندې وینې تویوي قاري صاحبانو یو آیات راځي والمرجفون في المدينه روح المعنی لیکلي هغه څوک چې د مسلمانانو په ضعف باندې خبر خپري د دې مرګ روانه دغه آیات کې والمرجفون في المدينه اگه خینجران اگه در خلامی و در ازادی و در امریکی و در بی بی سی ستیان کلسه در اسلام پزید خبرو نخبری در این خلق و ای مرگ روان سوک سوی در اسلام پزید خبر خبری در قرآن صریح آیات دوی کوری روح المانی و روانی و کوری اللہ مفتی شفیع صاحب احکام القرآن که روانی تحقیق کری دمن مسلمانان شپور از ننی داسی و کل و کاتونی خبور که و داسی و کل مسلمانان کی سوری خو من مسلمانان هم بازی رسی بی غیرت سویو ایو مسلمان سکر دا جهاد جزغر پیدا کی دا چاہ تو ایدان دیوانا کرا لار با دلیوانی سوی نکا با دلیوانی سوی در رسول اللہ میرا با در سر نی در رسول اللہ سلام با میرا با در خبری دا سکر دیوے کل با اعلان که فدا کا ابی و امی اشتیانی مینا وا ایگه تا فدا کا ابی و امی وای سے چلور جنازی و فراغنے یا ام یا جنگ پا میدان کے باک نکی محمد چرتنا صلی اللہ علیہ وسلم لمسلمانان مینا اشتیانی مینا پکارا تش پا نامو باندے دعوی تش پا نامو باندے وعدی تش پا نامو باندے جذبی را پکار ندی مسلمانان ملک راویق سی قسم پا خدای سے کافران دمون دا دین دا ختمول لپاری را دکڑی تاسی فکر روکی نن پا دنیا کی لے کافران چوک دیر دکمنان فدی خو خیر دلک فکر روکی دا اوس پا دنیا کی لے کافران چوک دیر دکمنان دی چوک سے جہاد کی دیر دکمنان دی موتا بی دین موتا بھندی بازی بی غیرت مسلمانان سی مجلس کی کی رو اندامو دی مجلس نقل جون کری دا او دا دا سیرا دا بی غیرت چی اکر زادا دا رسول علیہ السلام زمینی پا خاطر خود یا قربانی و سکر نو گوری مسلمانان و لگمو فکر وی سی بازی خلق مو امی خود بازی باطل خلق ستا خو مسلمانانو دم و آوری دم در سر و آوری چوک سی دا مونگ دا پیغمبر احانت کئی اللہ پر دی قدرت داری سی اغا اللہ وسر ہوئی قدرت داری خو اللہ کتر نا انتقام ماخرے دا مونگ دی چلی پارا پیدا کری کم رویو دا مونگ دی اللہ دی چپ خاطر پیدا کریو پا مونگ مسلمانانو کی جذبہ پیدا کا سی پورس دا قیامت مو شہیدان ببرسل روانوی ریحو ریحو نس و دم دوینو اولو نبی بوی دا مسکو زی اللہ دا سی پا قهرمانی بان زیتا حضور پا درمانی اللہ تا خواهر چکا ویسی خدا من لخم یو چکا رو احلا اللہ دا من مسلمانان خون تا دا عبادت کی پارا فیدا کریو من پویی گو اللہ سی تقادری خدا من زلون اللہ یخکا خو پا منگا بانی پخپل بانی یخکا زکا کمکار سی پخپل بانی سی دا سری زلپی بانده تشفی اور باندے دیر راجی علماء ناس تی دا دیر دا قصاص دا جنایات و تحقیق بے کری اور باندے تشفی پا دیر راجی سے پخپل لاس بانے کافر مردان کے نو گوری مسلمانانو حاکم پا مستدرک کی لکلی امام ذهبی الى حدیث را مواخقہ کر علماء تا معلوم دا جناب شیخ سے نور علماء ناس کی یو نمو تساہیلین فی صحت الحادیث اگر حاکم صاحب دا مستدرک اگر کلی سی تحادیث باندې دا صحت قولو کی علماء نمونی درچو سے امام ذهبی سر موافقه اونکی اغم موافقه کری او ابو داود کتاب الحدود کم دا حدیث تا نسائی کتاب الحدود کم دا حدیث تا یو لند پڑندو کی دو من غیرت سی صحابی ددی و امی ولدا رسول اللہ تے کنزا کولی فندی ورکنو خنجر یه رواخیسته
اسی پداخی تکی وہ حال مردار ہے سہر تا خلق خبر سو وے چاو می ورا کزم لارا رسول علیہ السلام تے سہر منزنہ باد ویلے وے صحابہ و تاثیر پر اللہ قسم دی خاطر وے دا چم دون صحابی شان نہ سورہ روان سو رسول دس لزیدی و صفاو رسول اللہ تے و امام کرلا دیتا پا خاطر تاتے کنزا کولا نبی علیہ السلام وینی وینی حدر دی دم کمی وینی سے دا توی کری دا حدر دی دا دم دی دا وینی او توی دم دا حدر دی کدی کری سکری کری ایک جزا دی کم زرمائی برا پورت سی کم مسلمان برا پورت سی انشاءاللہ دا جہاد والولا پا مسلمانانو کے بیارا پیا سرے بیا مسلمانانو کے اگا آواز اخبر سرے سد مہدی علیہ السلام لکر برا سی من یورپا و من لرزولا دمنگا مسلمانان و ظلمیو اغا وقت با خدای بیارا ولی سی اون درست دمنگو مرزا و کلمو دلا اله الا الله محمد رسول الله بیراخ پیرا قولی خدای با بیان دیدو ظلمیو تا دید قدرت ورگی سی اون درست و تو دریاب و مدیترانی باندیو دا مسلمانان و بیلی روانی دلا اله الا الله محمد رسول الله بیراخونه با پیرا پیگی خو مسلمانان و دمنگ اتحاد ضرورت دا مسلمانانو دمون جذبیت ضرورت ده دمون ایمانداری و دمون تقوات ضرورت ده دست نو خدای نکرده سمون پتسو دانر و خودی کده بیلدنگ به میرنگ سی خدای دیرنگ سی بیلدنگ سی که رسول الله و الله خوشحال بیلدنگ کم ایلنی و ای مسلمانانو در رسول علیه السلام مستهزئین امام حلبی انسان العیون فی سیرت امیر المؤمنین اول جل کباب کدی اغا صحابه اگر کافران سے رسول اللہ پس استہزاء کرے گا سبل الہدا کی لوئی تحقیق کی عبدالباقی الزرقانی شرح المواہب کی یو باب دینے دی پارا مستہزئین دا رسول اللہ اللہ پا کم مرد بانی مردار کرن یو خبر بلا کون دیا دعا کرو مسلمانان چاہ سے پر رسول اللہ استہزاء و رشتن وحل انجام تے گورے حافظ ابن حجر یو کتاب جو کر الدرر الکامل في اعيان قرن الثامن لا حافظ ابن حجر كتاب لا تاريخ قرن تبل كتاب بني كتاب كي لكي ويو زمانا ودا مغولو يو پاچا دا مغولو كا نصراني سوي دا تدير كافران نورا هذا المجلس كي وصر الناس كي دا غبي غيرتا إلا دا رسول الله پا غيبت شروع دلتا يو سپاي تبلي دا سپيور خيس كي د د ستوریتا شر نو شو جو سو خلق ور توی نه مکو د رسول الله کافران مجلس کې ناشتی رسول الله غیبت مکو نو څو په دنیا کې نشته چې د رسول الله غیبت شروع کړ د دې غیبت په خاطر سپی کې حمله کړ بیا چې کله دا شروع شو غلې سو بیا د په غیبت شروع خلق ور توی نه مکو سپی ته غوسه ورغله نو بدل ما در رسول اگر سے من کافر آمی خسپی تین غصہ آمی بیاد در رسول ما غی بچی روکو کلی سے بیا غی بچی روکو سپی پی باندی رخیص کلی سولی راولی پیویش کو جائی پجائی مردار اللہ اکبر و یو مجلس باندی سنویک زر مغل و نصرانیانو و لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ ویلی دمن په پیغمبر کې دومره ایمان دمن د پیغمبر عاشقین هغه ته مستعزین او په خاطر دومره خلک مسلمان چې چلویک زره یو مجلس کې حافظ ابن حجر الدرر الکامل کتاب کې علماء یې ورته مراجعه وکړي مونږ ورته د مینې او مذهب لاره خوده ده مونږ ورته د مینې او مذهب لاره خوده ده هر چی په خروج لګوي دوی د خپل کار ده هر چی په خروج نه لګوي دوی خپل کار ده نعره تکبیر الله اکبر مسلمانانو در رسول علیہ السلام کچاؤں کنزا کری کچائیں گی زکی کری مسلمانانو تکی بارا خیر دمون بزوری ہو و قسم دا پدی که دمون بارا سلویک زر کسان یو مجلس کی امام رو کول دلا الہ الا اللہ بیعتو بکلیمی ویلی مسلمانانو دا اسلام دا سی خوش دین مر
دا اسلام داسی دین دا چاسی دا رسول اللہ دا دین سر الودای و نہایی کی اسماعیل ابن کثیر دمشقیم لیکن امام نووی کتاب جو کڑے بستان العارفین کا نام باندے دا علامہ نووی سے کتاب ہے پدی کی لیکن یو سلیو دا رسول علیہ السلام یو ملاو جماعت کی بیا بدتا یو الک راتلی درس بیو تیرے یو کمونیستو میرے کمونیست بچائی با چونکہ بچائی مسلمان ما من مولود اللہ یولد علی الفطر فابواہو یوہویدان ویمجسانی ویونسیب رسول اللہ دخبل زوی بی بچی غیبر علی گدہ علم علم با سنت رسول اللہ ورزا اولی ورزی مسواک ورکو مسواک ورکو ایلا مسواک وحدا سنت شکور تراغی لگت کافر لگت کمونیستی عقیدی والا مسواک راوی خیس دے آدمی دے معافی دے دے خپل بچی پر آہیے با نیمان نویس خود چوک سے دے رسول اللہ دے دین استحضا کی انجام گورا درے و رزیبات پر سڑی باندے در بلا کے دوائی شیطن خودی کی بلاک وای وای دے بیانو جائی مسئلہ پورے تلاو لے تشتیق محسینینو معلمینو دے مہمتون استازانو دا بشریت پا تاریخ کے کدا سے پیک مراوف والا سنر دی بچائی سے گولی وی بر رأس والعین بریو رزی بات دا سڑینا بچائی ہوگو سے روایت وی وی کجر وی الکل دا سپی بچائی بندی پروت دبا مورتا کتل آگا بم پروت دریو رزی بات دے مالا مردار کا رو چوک سے دی مون احانت کئی چوک سے دی مونگا بی عزتی کئی اللہ با دسی اسر کئی نر بچ نر نہ بابا اللہ بچائی پیدا کی قوم بانی بدیم دیا شرم وی تو اولس بدیم شرم وی مولس والی تا بدیم ولایت وطن تا بدیم شرم وی سبحان اللہ امام نووی وی ودالا دمون زمانہ کی سیوا امام نووی خو بیازت یا علماء پیزنی او مسلمانان یو خبر بلوم امام نووی کری ابم در توکم دعا کلم امام نووی پر اخبر کتاب کی لکلی یو سڑیو وی یو حدیث رازی ادمون قدوری کیمستا امام قدوری رحمه اللہ هم ذکر کرے چوک سی وی سہر راجب سکلا یاد نسن نید دوکل انا چوک سی سہر راجب سی لاستی پر اوبو کی نگو تک یور یونی زی بیاد لگے نو کی نو برا باسی یو سری دا حدیث واری دو ویزی لاسون اول نمین زم رسول اللہ سلام پر زخویی گر زخویی گم سی ما لاستی شدیش پچے پچے رکھے عورت سر اینا تیر کری رسول اللہ علیہ السلام پا سنت و استحضاو سہر تا دشبیوی دسوی سکل راجک سو دا طول لاس پا دا خپل حیاء بانی ریا وطل ایتر دیجی سراجک سو سکولی لاس طول پا خپل حیاء کری سوک سے دمونگ استحضا گئی دا سی با انجام جاو گئی سوک سے دمونگ دا پیغمبر و دمونگ علماء استحضا گئی اللہ بخام خواب دلو خی لمسلمانان و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین یوی خبری تا مزوانان و توجو غارم سید اسلام دین پا دو زمانہ کے کافران گواری سے محکوم جسی زو تا محکوم نو آیا زکا من کم نیو که کم وی من گوی تا محکوم میلیو اما مسلمانان و من زمیر تلی دغا راگیوگانی و تلیزنونا دمونگ زمیر مرکوی دمونگ کم جذبه ایمانی و افغانی و دا دمونگ ورکوی مسلمانان و خور دمر تاثیر لری مقدمه ابن خلدون کی عبدالرحمن ابن خلدون وی امام طیبی رحمه اللہ هم کاشت کی لکلی او مواهب اللدنیا لرنا مقصدانی کنستا خور دمر تاثیر کئی وی سرائی سی سفر تا چر تر چر دخپل وطن خور دی زان سر بوتل کی واچی اگا دی لگ لگ چکی سی دخپل وطن غیرت کر نگاوی سی دمونگ وطن دا غیرت وطن دمونگ وطن دمونگ خور دا غیرت خور دا دل تا جابر سوک نمانی دل تا کافر سوک نمانی مون تا دنن نتور لسا وکال مخی خلق ایمان روارے وستاسم دا سر ویتن ترانسن نیاد وی داری گئی بنا زسی نداری گم تاسی چشتا داری گئی مار پا امریکاو مار پا ناٹو مار پا فرانسی مار دا دکتوری اسلامی دنیا پا پاچایان و غلامان مار دنیا پاچایان و غلامان فاتح الهند کن دی امیر راوی مسلمانانو اسی را بندی خبر او بدیگی چون را بخمخ که در درس نخلاصون طالبان رسرو دا
جلال آباد دی مولوی صاحب راغلی او د جامع دیوبند نه فارغ و بیا ما سره کیناستی وایي د دیوبند نو شیخ الحدیث یو ورځ دعا کوله زړلی چې الله دغه افغانان مجاهدین چې اوس د ناکو په ضد جهاد کوي الله ته وایي دا کامیابه کې په دې خاطر یې وایي ته کامیابه کې چې هر وخت افغانانو مونږ ته ازادۍ را نصیب کړي هندوستان کې 2.5 میلیونه مسلمانان دی افغانستان کې 10 میلیونه خو غیرت چې مونږ ته الله را کړی د 2.5 میلیونه مسلمانانو سترګې مونږ ته پاتې وایي دا افغانان کامیابه کې چې مونږ ته ازادۍ را نصیب کړي دوی 2.5 میلیونه دي او مونږ 10 خو مونږ ته یې توجه ده مونږ ته یې فکر ده او مونږ ته یې سترګې دي چې دوه وارې مو ازادۍ ورکړې وه د شاه محمود ابن سبکتګین الغزنوي فاتح الهند يا وقرباني يا وعزادي ولد احمد خان ابن زمان خان الدراني الشهيد احمد شاعر الابدالي ايضا من فاتحي الهند دا بلد من قهرمانو خلايا دا مونا غيرت ما بيعيه من مسلمانان يتصوك من نسي داروي فسو لنوغ عندي يتصوك نسي داروي ما تا بلو رزي اميات ورا دا مون بالرور تبيلو ويددو واعتيز مغاقي زندان تبلارسي وس مين بستر زندان کې پراته را خو کوټه او کتاب هلته مين کو زه خبر ده لا یو خله باندې بدن له لحاظ ته کمزور يم خو نه مي الله را کړی الله چې کمی خبر را کړی یا الله اوس مي خلاص کړي مې زړه د کیو په لاس کې زولني واچوا په زندان باندې ډارې کو قسم په خدای کې خلک په زندان ډارې نه دی کچوک د زندان نه ډارې نه دی من بقى افغانستان کې چا د تقدیر غږ نه پورته کړی رب دې غفر وارحم وانت خير الراحمين. Thank you.